دا دمره باران وشو او په بارونه کې په پېښور کې روان او داس سیلاب دی وګوره دا پر 2 سمتره چوک دی هغه دغه په وګړي دا خپلې دي او جلم ګرره به خطا او شو لا غټه غټه ځای ده او لوی پروګرام دی دا کله به لسر رول نه جوړي ډیره وبو ویلو دا به خطا وګړه باران من فرزه اپتی ریزه موشي یې اپتی ریزه دا کله به لسر دی او دا ټول دی دا وبو ته ګوره ته موږ خیر ته سره کوم کې موټر یو لري ټوله بډی وروړي او دا سو هغه جلې شوی دا وطن تک سپین دی په خپل خپل جوړې او کې دی او ور پورې دی ور سره جلې پرتا ده دا غیر هغه ټول جوړې او شولا کله به لسه شراسته ودا شراسته دا تک سپین چې دې دا ټول جلې او شولا دغه غټه غټه جوړې و د دې وګور افتار دی اوس کله بل سر د دې وګور اوس ویلی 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 بتا کو جے پوری دے نہ واٹا بھی پوری جے نو ہا واٹا بھی پوری جے واٹا بھی پوری دے دبي پري بوبانشي دبي پري بوبانشي به وته دبي کو شور کله د څو سره کی د دیوالې وګورځو خدا دا وګورځو وګورځو دا کومه دیواله یې مچینه خړې دی دا څه شي ها مچینه خړې ولا دی دا څه دا کومه په دې جنټو کې دیواله کومه دی نه په پاکستان نه دزرا کې پرونو په زبردست شروع دی دا ریډ ویلینګ اسپاټل گیټ